دا جنوبی وزیرستان سره تعلق لرونکو خبریالانو په ډیرې اسماعیل خان کې احتجاجي غونډه کړې. احتجاج پر مهال په مشر خبریال سیلاب محسود او ظفر وزیر باندې په سیټي تانا کې کټکړې شوې اف آی آر په کلکو ټکو غندنه کړې. ویلې دي چې صافي د معاشرې سترګې وي او د معاشرې هر قسمه طبقې ستونزې نړۍ ته وړاندې کول د دوی ذمهواري وي. په دې شان پر معامله په دې باندې اف آی آر کې دل سراسر زیاتوب دی. دوی د اف آی آر خاتمې غوښتنه کړې. او دا ایف آی آر د دیر شکاسونو خلاف کټ شوی دی چې په غاشې زه یعنی د مونوم او د ظفر وزیر نوم غدای. او دا ایف آی آر دامره ناجایز دی. نو که چیرې دا ایف آی آر د ځکه نه منه چې د ډی خان پولیس میژ په غدارون شي، د زودۍ په ژغ شي، او په پاکستان په مخالفین شي، په داسې شمېر کړي چې اله یورې د سیلاب په ژغ باندې پابندي لګوي. شونډې ګنډم په نوم د یار پابندي ولګېده، د پاکې مینې په اظهار پابندي ولګېده. نو آیا په وزیرستان کې زه چې صافت کوم ماته د جاسوس په نظر ګوري، او چې سټل ته راشم زه چې صافت کوم په ما باندې فایر کټ کېږي؟ زه دغه وطن وګړه یا دغه ملک چې کوم قانون دی زه یې منه. دا ملک د خدای د ګلو په باد نه وایي که نه، موږ دا ملک دی چې لکه دا چې چا دا شرنګېزي کړې ده، دا چا دا هغه اف آی آر چا کړی دی، دغه دا تحقیقات وکړي او منګړې د اف آی آر میږ هېڅ وجود دی نه مني، دغه برپوره غندنه کړي. په دا باندې غور نه وکړو، د دې خلاف کاروایي نه وشي. نو دا احتجاج او میږ و پېښور ته اسلام آباد ته وسی کړي، میرو پیرا د ملک پر اول خپل احتجاج پیل کړي. واضح دی وی چې څو ورځې وړاندې د پښتون غورن غورزنګ د ایم این اے علي وزیر په مشرۍ کې د عارف وزیر خوشی کولو پر معاملہ احتجاج کرے ہو چې په زد د پولیس لخوا دیر شو نه سوا کسانو خلاف اف آی آر کټ کړی شوی وو. او په دې کې دغه دوه مشر صحافیان هم شامل وو. نصیر اعظم مسعود، خیبر نیوز، ډیرا اسماعیل خان.